عزانو مسجد کو تاسو ته در معلوم دی کار پک شروع دی څنګه څنګه گنجائش پک پیدا سو د جمعې د لمانځه د پاره چې یوه خوا او بله خوا ته کیدلو نو تر هغه د هغه شو ملګرو ته وویل څه مسجد صفا کوي نو لمونځ به ګر سره پکې وکړو پنځلس سوه کسان دي نه ځایېږي پروا نه لري دوه او درې سوه کسان هم کافي دي چې لمونځ پکې وشي یو خو مسجد دی بیا جمعه ده بیا مسجد بند درېدل نو هغه مطلب مناسب نه وي نو د هغه وجې ما ملګرو ته وویل چې د جمعې تیاری چې ده هغه وکوي الله رب العزت زموږ د مسجد معامله اسانه کړي الله دې کار په خیر کړي الله دې هر مسلمان ته توفیق ورکړي چې په دې مسجد کې د خپل وس مطابق حصه واخلي او دا مسجد دی الله رب العزت چې چا وقف کړی دی د هغو دپاره د جنت سبب وګرځي او چې چا خدمت پکې کړی دی یا خدمت کوي د هغو دی الله رب العزت جنتونه چې دی هغه نصیب کې یا کوم څوک تعاون کوي الله رب العزت دغه تعاون د هغو دپاره د جنت سبب او ذریعه وګرځي.